Oh, beg your pardon, I didn't know that we have started the video production. But I welcome you all from the core of my heart. Just because you have visited the UL English पे पुख्तो की, which is an online English academy teaching you English in Pashto language. And today you are going to take your English or maybe your Pashto, I don't know, to an advanced level through a famous English story, Alibaba and the 40 Thieves, which is amazing. I hope you will enjoy it. زما همیشه دا کوشش وی چې تاسو لپاره د ویډیو اپلوډ کوم چې دا غنه تاسو انګلیش هم ډیر په اسانه زده کړئ بورم نشي او خوندم ته واخلئ او د همدې لپاره نن موږ تاسو لپاره یو د کیسه خوښه کړې ده د انګلیش یو ډیره زیاته مشهوره کیسه چې دا غینوم دی علي بابا او سلويخت غلو کله چې ما دا کیسه په خپل او کتل نو زه ډیر زیات حیران شوم ځکه چې په دې کې د الفاظ دي د جملې دي چې دا هر انګلیش د کونکي ته خامخا او ضرور زده کول پکار دي ځکه چې دا تاسو په هر ځای کې پکار راتللی شي او زه افسوس کوم زه وایم کاش دا ویډیو ما تاسو لپاره مخکې اپلوډ کړی وای خو راځئ اوس هم دا ویډیو وګورئ او ډیر څه به زده کړئ All right mates, the story that you are going to hear today is Alibaba and the 40 Thieves. یعنی د کہانی نوم دی کومه کہانی به چې نن تاسو اورئ علي بابا او سلويخت غلا 40 means سلويخت Thieves means غلا Once there were two brothers in a village. یو ځل د په یو کلي کې دوه ورونه اوسېدل Once یو ځل ته there were هلته او two brothers دوه ورونه in a village په یو کلي کې brothers ویل کېږي ورونو ته او village ویل کېږي کلي ته و یو ځل ته په یو کلي کې دوه ورونه اوسېدل They lived in Baghdad with their father. هغوی په بغداد کې اوسېدل د خپل پلار سره د خپل والد سره هغوی lived اوسېدل in Baghdad په بغداد کې with سره their د هغوی father پلار یا والد هغوی په بغداد کې د خپل والد صاحب سره اوسېدل قاسم was a greedy dishonest man. قاسم یو ډیر لالچی او بیمان انسانو قاسم او a greedy یو ډیر لالچی dishonest دا dishonest نه دی دا ویل کېږي dishonest بیمانه man انسان یا سړی قاسم یو ډیر زیات بیمان او لالچی انسانو while Ali Baba was an honest simpleton خو علي بابا یو ډیر زیات ساده او ایماندار انسانو Ali Baba was Ali Baba او an honest دا honest نه دی او دې مطلب دی یو ایماندار simpleton مطلب دی ساده یو ډیر زیات ساده انسان ته ویل کېږي simpleton علي بابا و یو ډیر زیات ساده او ایماندار انسانو when their father died کله چې د هغوی والد صاحب وفات شو when کله چې their د هغوی father والد صاحب یعنی پلار died وفات شو یا مړ شو کله چې د هغوی والد صاحب وفات شو قاسم married a rich woman. قاسم یو ډیر زیات امیر مالدار ښځې سره واده وکړو قاسم married یعنی قاسم واده وکړو a rich یو مالداره woman ښځې سره قاسم یو مالداره ښځې سره واده وکړو and became a lazy merchant او یو ډیر زیات ناراسته سوداګر تجار ته جوړ شو and became او جوړ شو تی a lazy یو ناراسته merchant ویل کېږي سوداګر ته تجارت چې څوک کوي هغې ته ویل کېږي merchant او یو ډیر ناراسته سوداګر ته جوړ شو Ali Baba married a poor woman. Ali Baba یو غریب ښځې سره واده وکړو Ali Baba married Ali Baba واده وکړو a poor د poor مطلب دی غریب یوې غریبي woman ښځې سره he became a wood cutter او د هغې نه د لرګو کټ کولو والا جوړ شو he became د هغه نه جوړ شو a wood cutter یعنی د لرګو کټ کولو والا مطلب یو wood ویل کېږي لرګو ته او cutter هغه کس ته ویل کېږي لرګي چې را کټ کوي یعنی هغه کس څوک چې لرګي را کټ کوي هغې ته ویل کېږي wood cutter One day when Ali Baba was returning from the forest یو ورځ کله چې علي بابا د ځنګل نه خپل کور ته راته
one day یوه ورځ when کله چې علی بابا was returning علی بابا واپس راتو from the forest د ځنګل نه from مطلب نه the forest د ځنګل نه forest ویل کېږي ځنګل ته و یوه ورځ کله چې علی بابا د ځنګل نه واپس خپل کور ته راتو He saw a gang of 40 thieves. هغه د څلوېښتو غلو یوه ډله وکتله. He هغه saw وکتله. A gang یوه ډله. gang مطلب دی ډله. Of 40 thieves د څلوېښتو غلو. thieves مطلب دی غله. Standing outside the cave near the forest. کوم چې د یو غار مخې ته ولاړو ځنګل سره نږدې. Standing ولاړو outside بهر the cave the غار the cave مطلب دی غار near نږدې the forest ځنګل یعنی دغه د څلوېښتو غلو ډله د یو غار مخې ته ولاړو ځنګل سره نږدې they had large and heavy bags with them هغوی سره غټ غټ او درانه بیګونو بستې وې ورسره they had هغوی سره او large غټ and heavy او درانه د heavy مطلب دی درانه bags بیگونه یا بستې with them هغوی سره یعنی هغوی سره غټ او درانه بیگونه the chief of the thieves called out د غلو مشر غږ وکړو یو आवाज یې وکړو the chief مشر the chief مطلب دی مشر of the thieves د غلو called out غږ یې وکړو څه غږ یې وکړو open سیسمه open دغه غږ یې وکړو چې کولاو شه سیسمه کولاو شه اوس سیسمه څه ته وایي سیسمه ویل کېږي د کنځلو بوټي ته او دغه غږ یې وکړو د غر مخې ته اوس ګورئ چې څه کېږي the large boulder that had blocked the cave's entrance دغه غټ کاڼی یا دغه غټه تیږه کومې چې د غار ته د دننه کېدلو لار بنده کړې وه بلاک کړې وه the large boulder the large مطلب دی غټه بولډر ویل کېږي یو غټ کاڼي ته یو غټې تیږې ته د هغې د غرونو کاڼي ته ویل کېږي that had blocked کومې چې بلاک کړې وه بنده کړې وه the caves د غار entrance مطلب دی د دننه کېدلو لاره rolled away and all the thieves entered the cave دا یو غاړې ته شوه لرې شوه دا غټه تیږه غټ کاڼی او ټول غله په غار کې وردننه شو rolled away یعنی لرې شوه هغه الفاظ یې وویل د غلو مشر او دغه تیږه د غار د مخې نه لرې شوه لاره یې کولاو کړه and all the thieves او ټول غله entered داخل شو یا دننه شو the cave په غار کې once they were all inside it rolled shut again کله چې هغوی ټول دننه شو دا تیږه واپس خپل ځای ته راله او د غار د دننه کېدلو دغه لارې بنده کړله once they were all inside د all مطلب دی ټول inside دننه کله چې هغوی ټول دننه شو it rolled shut again دی واپس لاره بنده کړله علی بابا waited to see what would happen next علی بابا انتظار کو چې وګوري چې دې پسې بس کېږي علی بابا waited علی بابا انتظار کو د wait مطلب د انتظار کول to see چې وګوري what would happen next چې دې پسې بس کېږي after some time the entrance opened again لږ وخت وروسته دغه لاره یو ځل بیا کولاوه شوه after some time لږ وخت وروسته the entrance دغه د دننه کېدلو لاره opened کولاوه شوه again یو ځل بیا یا په دوباره and the thieves came out empty handed او دغه غله تش لاسونه یا خالی لاسونه واپس راووتل یعنی څومره سامان چې ورسره و هغه دننه پرېوستل او تش لاس بهر رالل and او the thieves غله came out بهر رالل empty handed یعنی تش لاسونه یا خالی لاسونه the chief turned around and once again said دغه د غلو مشر راتاو شو او یو ځل بیا یې وویل څه یې وویل the chief مشر turned around راتاو شو and once again او یو ځل بیا said وی ویل close sesame close
یعنی بند شه سیسمی بند شه. کلوز د کلوز مطلب دی بندېدل. سیسمی ویل کیږي کنځلې ته او که تقریبا د کنځلې بوټي ته ویل کیږي. The large boulder rolled and closed the entrance shut. د غټې تیږه بیا وخوځېدله او د غار ته د دننه کېدلو لارې بیا بنده کړله. The large boulder دغه غټه تیږه rolled وخوځېدله and closed او بنده کړله. The entrance د دننه کېدو لار. shut د shut مطلب دی یو څه چې وربند شي. As soon as the thieves had left سمدستي څنګه چې غله لاړل. As soon سمدستي as the thieves څنګه چې غله had left لاړل. و سمدستي څنګه چې غله لاړل سو شو. Ali Baba came out of hiding and went to the cave. علی بابا بهر ووتو د هغه ځای نه په کوم ځای کې چې دا پټ شوی او د غار طرف ته ورغی. اوپن سیسمه اوپن. علی بابا هم همدغه الفاظ ویل، دغه جادویي الفاظ ویل کوم چې د غلو مشر وویل او د غار به ورته کلاو شو. اوپن کلاو شه. سیسمه د کنځلې بوټي ته ویل کیږي. Immediately the boulder rolled over. سمدستي یعنی زر تر زره دغه تیږه اخوا شوه. Immediately مطلب دی زر تر زره یا سمدستي. The boulder دغه غټه تیږه rolled over اخوا شوه. And the entrance of the cave opened once again. او غار ته د دننه کېدلو لاره یو ځل بیا کولاوه شوه. And او the entrance د دننه کېدلو لاره of the cave غار ته opened کولاوه شوه. once again یو ځل بیا. Curious Ali Baba went inside. لټون کې علی بابا دننه لاړو. Curious د curious مطلب د تجسس یا لټون کې. یعنی کله چې مونږ د یو څه په باره کې ډیر زیات په تجسس کې شو او مونږ د هغې په باره کې نور هم معلومات کول غواړو نو په دغه ټیم کې مونږه کیوریس یو. علی بابا وینټ علی بابا لاړو inside دننه یعنی علی بابا دننه لاړو. as he entered څنګه چې هغه دننه شو څنګه چې داخل شو. as څنګه چې he هغه entered داخل شو. علی بابا was amazed by what he saw. علی بابا ډیر زیات حیران شو څه چې هغه وکتل. علی بابا was amazed. علی بابا ډیر زیات حیران شو. د amazed مطلب دی حیرانېدل. by what he saw هغه چې څه وکتل. oh my god ای زما خدایا. oh my god و ای زما خدایا. So this is where the thieves hide all their loot. نو دا هغه ځای په کوم ځای کې چې دا غله خپل د ټول لوټ مال یعنی د غلا مال پټوي. so no this is دا دی where چرته چې the thieves غله hide پټوي all ټول their د هغوی لوټ مطلب دی د لوټ مال یا د غلا مال. Look at all these gold coins and other treasures here. دا وګوره د سرو سکې او د نورو خزانو ته دلته وګوره. Look at وګوره all these دا ټول gold coins د سونې یا د سرو سکې and other او نور treasure مطلب دی خزانې. here دلته و دا وګوره دلته د سرو د سکو ته وګوره د خزانو ته وګوره. I will take some from here and go. زبر دیزنه لګ واخلم او لاړ بشم. I will زبا take واخلم some لګ from here د دیزنه and go او لاړ بشم. Happily Ali Baba collected what he could. په خوشحالۍ سره علی بابا راغونډ کړل سیم چې راغونډولی شو. Happily په خوشحالۍ سره علی بابا collected علی بابا را جمع کړل what he could سی هم چې راغونډولی شو and left او لاړو دغه غارې پرېغوستو. open سیسمه open کله چې د غار دروازې ته وردننه شو بیا د الفاظ ویل ځکه چې ور پسې بند شوی و. open سیسمه open یعنی کولاو شه. once out he closed the cave again کله چې بهر شو نو د دروازې ځان پسې بیا بند کړله. once out څنګه چې بهر شو. once out he closed the cave again کله چې بهر ووتو نو غارې واپس بند کو. once out
کله چې بهر ووتو یا یو ځل چې بهر شو he closed هغه بند کړه the cave غار again بیا یا په دوباره یعنی غار د چې وردن کېږي او ور کولاوي بیا وي open سیسمه open خو چې کله بهر روزي او ور واپس بندې بیا وي close سیسمه close when Ali Baba got home کله چې Ali Baba کور ته راغی when کله چې Ali Baba got home Ali Baba خپل کور ته راغی he requested for the weighing scale from his dishonest sister-in-law هغه د خپل بابینا یا د خپل ورندار نه کوم چې ډیره زیاته بیماره و د تلې غوښتنه ته وکړه چې تاسو تله ماته لګرا کړي he هغه requested غوښتنه وکړه for the weighing scale د تلې د پاره یعنی د تلې غوښتنه وکړه weighing scale ولکېږي تلې ته دا weighing نه دی دا ولکېږي weighing scale او مطلب یې سره تله from نه his د هغه dishonest بیمانه sister in law خینی ته ویل کیږي او دغه ضرور خزته د ته هم ویل کیږي نو هغه خپل ورندار نه د تلې غوښتنه وکړه چې را تل ماته لګرا کړي he wanted to measure how much gold he had brought from the cave هغه دا غوښتل چې دا غسره کوم چې د غار نه راوړي چې دا او تلی چې د اخر څومره دی he wanted هغه غوښتل to measure چې او تلی د measure مطلب دی تلل how much چې څومره gold سره he had brought چې هغه راوړي دی د brought مطلب دی راوړي from na the cave د غار نه what does Ali Baba need the weighing scale for اخر Ali Baba دا تله ولې غواړي هغه دومره غریب دی دا ورکه اخر څه تلی هغه ورندار دا سوچ کو چې دې دا تله اخر څه ته پکار ده What does Ali Baba need the weighing scale for? Let me stick a bit of wax under the scale. صبر وکړه چې د تلې لاندې لږ wax ونخلوم نو پته به ولګېږي چې دا پیسه تلی Let me پرېږده چې لکه پښتو کې چې مونږ وایو پرېږده چې یا صبر وکړه چې stick ولګېږي نخلولو ته a bit لږ شانتي of wax دا یو قسم تسیز دی under لاندې the scale تلی یعنی د تلی لاندې under the scale یعنی د تلی لاندې so that whatever he is weighing gets stuck to it نو چې څه هم په هغه تلی د ویکسو پورې به وینخلي so no that whatever چې څه هم he is weighing هغه تلی get stuck ورپورې به وینخلي to it دی پورې and I can find out what it is او ماته به پته ولګېږي ماته به معلوم شي چې دا اخر څه شی دی exactly as the sister-in-law had planned بالکل همدغه شانتي څنګه چې د ورندار پلان جوړ کړی و exactly مطلب دی بالکل as څنګه چې the sister-in-law دغه ورندار had planned پلان یې جوړ کړی و one of them remained stuck under the scale د دغه تلې لاندې د سرو یو سکه ونختله او همداسې پاتې شوه one of them remained stuck under the scale مطلب دی د تلې لاندې then he went to the sister-in-law's house to return the scale بیا هغه لاړو د خپلې ورندار کور ته چې دغه تله واپس ورکړي then بیا هغه went لاړو to the sister-in-law's house د خپلې ورندار کور ته to return چې واپس ورکړي د scale تله what's this هغه چې څنګه وکړو د تلې لاندې د سرو سکه نښتې ده what's this دا څه شی دی a gold coin د سرو یو سکه a gold coin where did Ali Baba get gold from Ali Baba دا سره کوم ځای کې پیدا کړل where چرته did Ali Baba get Ali Baba پیدا کړل gold from سرا یعنی دا سره کوم ځای کې پیدا کړل let me tell to Qasim پرېږده چې قاسم ته ووایم یعنی پرېږده چې خپل خاوند ته ووایم let me tell Qasim let me مطلب دی پرېږده چې tell ووایم قاسم ته Ali Baba has gold coins at his home Ali Baba سره خو په کور کې د سرو سکې دي Ali Baba has Ali Baba سره دي gold coins د سرو زرو سکې at his home د هغه په کور کې
I think you should find out where he got them from. زما په خیال چې ته باید معلومات وکړې چې دا هغه چیرته پیدا کړل، دا دومره سره هغه کوم ځای کې پیدا کړل. I think زما په خیال you should ته باید find out معلومات وکړې where چیرته he got them from هغه دا پیدا کړل. Gold coins د سرو زرو سکه اخاون ورته وي د سرو زرو سکه. Yes هو بالکل. I will go over to his house right away. هو بالکل زه به هم دا اوس په همدغه ساعت باندې د هغوی کور ته ورځم. I will زه به go over to his house د هغه کور ته ورځم. right away سمدستي یا همدا اوس. قاسم went to his brother's house. قاسم د خپل ورور کور ته لاړو. قاسم went قاسم لاړو to his د هغه brothers the roar house kor and asked Ali Baba to tell him the truth about the gold coin. او د علي بابا نه پوښتنه وکړه چې ما ته دغه د سرو زرو د سکې حقیقت وایا چې دا تا په کوم ځای کې پیدا کړی دا. and asked پوښتنه وکړه علي بابا د علي بابا نه to tell چې وایا him هغه ته the truth حقیقت about په باره کې the gold coins د سرو زرو د سکې. علي بابا told him everything. علي بابا ول ټوله کیسه وکړه، هر څه ورته وویل. علي بابا told him علي بابا هغه ته وویل everything هر څه. قاسم also went to the same cave. او قاسم هم هماغه غار ته لاړو په کوم ځای کې چې دا سره زرو. قاسم also قاسم هم went لاړو to the same هماغه cave غار ته. وی قاسم هم هماغه غار ته لاړو. and went in او وردن نشو. الفاظ ویل او وردن نشو. او واو کله چې وکتل دلتم سره دی التم سره دی نو سوی او واو. Look at all these gold and diamonds. د ټولو سرو ته وګوره، سرو زرو ته وګوره او د هیرو ته وګوره. Look at وګوره all these gold د ټولو سرو ته and diamonds او د هیرو ته. I'm gonna take this all home. زه خو دا ټول کور ته وړم. علي بابا څه ویلیو؟ زه ته لږ رالم کور ته وړم. دا وی زه خو دا ټول کور ته وړم. I'm gonna take this all home. د take مطلب دی وړل. this all دا ټول home کور. and become the richest man ever. او د ټولو نه به زه مالدار شم. and become او جوړ بشم the richest ډیر زیات مالدار man سړی ever د ټولو نه، یعنی د ټولو نه به زه مالدار شم. I will never have to work. او زه به کار نه کوم، هیڅ کار به نه کوم، یعنی تیار به خورم. I will never have to work. د never مطلب دی کله هم، work مطلب دی کار. greedily Qasim got busy filling gold and diamonds into his pocket. ډیر په لالچ سره قاسم مصروف شو او خپل جیبونه د سرونه او د هیرونه ډکول شروع کړل. greedily په لالچ سره قاسم got busy قاسم مصروف شو filling په ډکولو کې gold and diamonds سره او هیرې into his pocket په خپل جیب کې. and the empty bags that he had brought with him. او هغه تش بیگ، هغه تش بوج کم چې د ځان سره راوړو، یعنی جیبونه هم ډکول، یو بوج ځان سره راوړو، یو بیگ هغه هم ډکول شروع کړل. بس په دې کې مصروف شو. and او the empty bag. the empty مطلب د خالی او د bag مطلب د bag، یعنی دغه خالی bag that he had brought کم چې هغه راوړو with him خپل ځان سره. when he was done کله چې هغه بس کړله. when he was done څه مطلب دی؟ کله چې هغه بس کړله، بس هر څه ډک کړل. he made his way to the cave entrance. هغه د غار نه د وتلو د لار طرف ته روان شو. he made his way to the cave entrance but he could not remember the magical words. خو هغه ته دغه جادویي الفاظ نه را یادېدل. ډېر کوشش وکړو خو په کومو الفاظو باندې چې دغه ور کولاوېدو، دغه تیږه خوا کېدلی د غار د مخې نه، دا ورته نه را یادېدل. but خو he could not remember هغه ته نه را یادېدل the magical words دغه جادویي الفاظ. open same same open غلط غلط به ویل. open same same open.
out Simsim کله به داسې ویل خو ور نه کولاوېدو. قاسم tried many times. قاسم څو ځلته کوشش وکړو. قاسم tried قاسم کوشش وکړو many times څو ځلته but nothing happened خو څه ونه شو. but خو nothing څه هم happened وشو وای څه هم ونه شو ځان ډیر زیات ستړی کو. finally after many hours اخر کې یو څو غنټې وروسته finally آخرکار after many hours یو څو غنټې وروسته after وروسته many hours یو څو غنټې وروسته he got tired and fell asleep in the cave هغه ستړی شو ډیر زیات ستړی شو او بس په همدغه غار کې اوده شو. he got tired هغه ستړی شو and fell asleep او اوده شو in the cave په غار کې. he was still asleep when the 40 thieves came back هغه اوس هم اوده کله چې څلوېښت غله واپس رالل. he was still asleep هغه اوس هم اوده when کله چې the 40 thieves دغه څلوېښت غله came back واپس رالل یا بیرته راغلل. they found him and killed him هغوی دا پیدا کو په غار کې او مړی کو. they found him هغوی دا په غار کې وکتو په غار کې پیدا کو and killed او مړی کو him هغه. ګرانو کتونکو دا د علي بابا د کیسې پارت 1 و. دې پسې به سمدستي انشاءالله پارت 2 هم اپلوډ شي. ما دواړه په همدې کې هم رایوځای کولی شو خو بیا ویډیو تقریبا 55 منټو ته رسېدله او دا ښه کار نه دی. نو انشاءالله دې پسې چې پارت 2 اپلوډ شي هغه هم وګورئ او تاسو پوره سټوري په کیسه باندې به هم پوه شئ او نور نوي الفاظ او جملې به ته هم زده کړئ. او د دې نه بعد که چېرته تاسو زموږ نه څه پوښتنه کول غواړئ یا موږ ته څه مشوره راکول غواړئ چې موږ په خپل ویډیو کې څه بدلون راولو نو تاسو بالکل په کمنټ سیکشن کې موږ ته ویلی شئ او انشاءالله زه به کوشش کوم چې ستاسو د غوښتنې مطابق خپلې ټولې ویډیوګانې او هماغه شانتې جوړې کړم. او زیات کسان وایي چې زموږ ویډیوګانې لیټ ولې راځي نو زه خپل کوشش کوم چې یو ویډیو اپلوډ کوم خو چې صحیح ویډیو اپلوډ کوم او دنه بعد به زه کوشش کوم انشاءالله چې یو ورځ پس تاسو لپاره ویډیو اپلوډ کوم. نو انشاءالله see you next time with another lesson until take care and د الله په امان.